tamata sama pasa سبحان الله شاتمیدا غمزدا او غما په دې سیمه باندې اویا زره اولیا او بزرگان خختي نن چې تاسو ما کم زی تراوسته کزه دا خبرو کم چې دا ټول اولیا کلام را ټول کې او د دې مزار زما په نسبت د دې مزار ذره ته هم نه رسی رحمان بابا څه خویلی چې په خایز زما د یار نه دی خبر سو که خبر شو پری باندې دی دغه در سو واقعي چې ما ته لګي چې دا شیر رحمان بابا اوندې مزار باره کې ویلې ولی په دې سیمه دومره غټ هستی هم یو واحد ده چې هغه د حضرت سنان بن سلمان رضی الله تعالی عنہ ګرانو کتونکو د دې مزار احاطه کې ما سره د دې مزار خادم ملو شو دوی سره به خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام محمد یوسف هم نجات خلبان رزو تقریبا 35 سال او شو ده او د دین هم حضرت سنان بن سلمان بن بحق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نامہ دی اللہ رب العزت کا سورۃ الان عمران شریف کی دی واضح ذکر کرے دی بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ رب العزت تخبل فرمائے چی یول از جنتی رزق ور کوم او دیول از جنتی رزق ور کوم او باقی دیول از زیر خوشخبری ور کوم چی افلانی دوست پتہ سر بر دی ملاقات وشی نو دی باندې الله رب العزت خصوصی رحم او فضل کړی دی او د دې تاریخ داسې چې دا د 34 سنه تر 34 پورې سابقه په دې کې موجود دی او دلته کې دا بودمان دی ظالم سړی و په دې میچنه کې نو دی تقریبا دی خو په وزیرستان په افغانستان باندې بیا په مکران باندې ډیر جهادونه کړی دي او په دغه طریقه باندې دی داسې کوم ورټ روزن پورې راغلی دغه علاقې فتح کړی دي او بیا پیشکدمی چې د خیبر په طرف باندې وکړه او بیا د خیبر نه په دې طرف باندې چغرمټه تر غلدل ته کې بوتمن ډیر ظالم سړی او بیا غی سره یو خونونه ان خاطره چې په دې کې حضرت سنان بن سلمان رضی الله عنه جام شهادت نوش کړو سره دې مرګو دي کې د سپه تابعین دي او نور به کې تقریبا 34 په کې حساب وکړم دي او دا په کیسه په سالار وو حضرت سنان بن بحق رضی الله تعالی عنہ چې وونه تا پکې نن سبا چې وته په ارمی کې جرنل ویل کیږي نو دی ډیر قرباني ورکړې ده او په حدیث شریف منفهم دا شی دی چې نبی علی السلام صلی الله علیه وسلم سر دی په جهاد کې دی وادت مبارک سی ولاړ وو چې هغه ته په میدان جنگ کې زیر او شروع چې تاسو اولاد شروع نو هغه خپل نظر رو وستله او په غنځه باندې ګوتی کې خو دلی عربیه کې چې دین سینن غرب له دنیزیه سوکې ته ویل کیږي کنه هغه ته د نزی سوکې ته سینان ویل کیږي نو دی واجد صاحب د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم د مبارک ډیر زیات خوښ شو او دی په جهاد کې ډیر زور کوونکی وو او دا تاریخ د هدي شریف هم کوم دا سې دی چې د دی واجد صاحب نبی علیه السلام تر په هر جهاد کې موجود وو او په جهاد کې د مشهور شخص وو او ډیر زور کوونکی وو په جهاد کې دشمن به دې ته په لسانه مقابله ته مخامخ کېدی نه شو نو دا ته وجه نبی علیه السلام صلی الله علیه وسلم دې ته دا خطاب ورکړو چې د نامه سینانو او په جهاد کې ډیر زور کوونکی وو او بیا مطلب چې دلته کې شهادت یې نوش کړو او قدرمند کتونکو په دې مزار ماته د دې یو بل خادم ملو شوې سره به خبر کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمه څنګه بابا جی تاسو ښه الله فضل وکړي تاسو نوم دی زمونږ جوهر ګل جی نو په دې مزار باندې تاسو څومره وخت نه خدمت کوئ تقریبا 35 سال کېږي چې مونږ دلته د دې خدمتګارانی دي جمعات خادم هم یم زه د دې کلی دی کلی له ورسک روډ سره غاړه تاجک ورته وی داغه م قربان بشک چې دا د پښتنو د پر ډیر د خوش قسمتۍ خبره ده چې یو صحابي په دې سیمه باندې پروت ده تاسو د دې صحابي باره کې کتا اوسه تاریخ پته نو زمونږ ویور سره شیر قربان تاریخ خدای د دې چې مولانا حسن جان صاحب دی الله درجی بلند کی هغه بدل تراتلو داغه د خلې خبره ده چې دا 34 کسان دي زمونږ د دې قبر 33 غزو آیا دا 100 فټ جوړیږي دا 60 فټ زنانو طرف ته دی 40 فټ سړو طرف ته دی دا د هغه د خلې خبره چې دا 34 دي او پیر سبا بابا جی براتلو هغه ویل چې دا 35 دي نو 34-35 دا یادیږي تقریبا دا سور لس نیم سوه کالو شو د دې چې دې دلته راغلی دي او جهاد یې کړی دی مطلب دا رہے چې ځانونه قربان کړی دي کنه دا مقام دی الله مونږ لمرا کې او پروردګار دا مقام مونږ لمرا کې لکه څنګه چې دی لور کړی دا او زمونږ وروڼه پښتانه چې کوم دلته راځي ډېر بیماران راځي خوران غریبانان راځي هغې ته تکلیف وي ډاکټر ورته وي چېر داسې چللی ته نشي ښه کېدی دلته چې راشي الله رب العزت هغې ښه کړي هغې له خدای شفا ورکړي الله وله شفا ورکړي یو بانه جوړ شي کتونکو دلته به زه ذکر کوم که مونږ پنجاب طرف ته لاړ شو نو هلته ډېر زیات د الله ولیان دي بزرګان دي
پاغی باندې غټ غټ مزارات د اربو روپو تعمیرات شوی دی. خو چې نن زه راغم او ما دلته د حالاتو کته د عمارت مې کته، نو زه به خادم صاحب نه تپوس کوم چې دا به څومره زوړی دا عمارت؟ یاره قربان، دا عمارت تقریبا چې د څلوېښتو کالو زوړ عمارت دی. نو دې کې بیا څه نوې تعمیرات نه دي شوي؟ نه جی، نوې تعمیرات بس دا شوي چې دا سیلنګ میلنګ هم کړی، دغه برنډا وه مخامخ دغه هم جوړه کړې ده، لاندې جومات دا زمونږ جومات کچو اوس د خیره سره پوخ دی، دغه جومات کچو هغه هم پوخ و د خیره سره. نور بابا صاحب چې کوم نو دلته کې څه نه و، دلته یو غټ غز ولاړو لوی لوی دونه دونه دربو، دا تی بیا اخوا کړی شو مزار پہ جوڑ شو خ مزیدار بعد آگ نو سرو رج سمر دغه کیږي تبدیلی را دی خکیږي. نو تاسو سره حکومت سره لاس امداد یا سره هلپ وغیرہ کوي؟ یاره قربان خا، عوام هم را سره کوي، حکومت هم را سره کوي، دواړه را سره کوي. الله دې خوشاله و بعد دواړه ساتي، حکومت هم را سره مدد او امداد کوي، عوام هم را سره مدد او امداد کوي. د دې دا لنګر چې کوم چلیږي دا د الله په فضل او پرخم او کرم سره د دې خلکو په دغه سره چلیږي، الله رب العزت یې چلیږي کنه. څوک څور کې څوک سروړي څوک سروړي څوک سروړي، الله رب العزت خالي ان روان کړی دی. ډیره مهرباني جی. تنو دلته زه یو ولاړم د اصحاب بابا یو مرید سره، هغوی ما سره یو واقعه شیر کزم چې هغه تاسو سره خپله شریکه کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. دا صحابه کرام دي، مدینه منورې دي، دا د امیر معاور رضی الله تعالی عنہ دوه تر غلي دي، د لو تاریخ ته دا کوواړ دی پتا کړی دا ډیر خان دا په کویټه دي بلوچستان نغلي بے لنڈا دا خبر ہے دے تے لو بم کی شے ہو شر پسند داخل 14 کلو ہو دے وزن ہو والا پاک اگ بم لکے پٹاخے ہوندے مس کو تو خیر خیر ٹول خیر شو خلق بچ ول چھ بے خلق حکومت سر فوج تے اطلاع کو فوج را ولو ای بم رئیس تو نئی تو بھی جائی واقعی دا صحابہ کرام دی خدا شہادا دی او دے دے لو مقام درجہ دا ہر سال اللہ کوي خدای دې الله دې پاره سرونه ورکړي دلته کې چې الله نه سو غواړي نو الله پاک غلط کوي نه. بالکل. څنګه چې تاسو د دې مشر نه ورې ده چې بزرګان دي که اولیا دي او که صحابه دي، دوی که د دنیا نه پردمو کې خو د دې کرامات نه ختمیږي. ډیره مهرباني. قدرمند ما سره دلته یو بل د زیارت زائرین موجود دي، دوی نه به زه تپوس کوم. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څومره وخت نه دلته زیارت؟ یاره زه خو چې کوم نه دلته والد صاحب سره خپل د 55 نه راځم او دا ډیر لوی اولیا دي او زمونږ داسې ډیر بند کارونو چې پتی باندې زمونږ چې کم دی الله پاک حل کړی دی. نورو خلکو ته تاسو څه ویل غواړئ چې دلته راشي خپل مرادونه پوره کولو لپاره یا څه؟ زما ټولو مینوالو ته دا غلی چې را دي شي او دلته چې کم دی د دې زیارت ته راشي، دا ډیر بختور ځای دی او سوال دیو کې الله به قبول کړي. ډیره مهرباني. قدرمندو به شکه دی کده لر دی او کده بر دی د هرې سیمې خلک چې کم دی نو دی مزار ته راځي د زیارت لپاره. ما سره یو مشر ولاړ دی، هغوی ما ته وسوې چې زه د 400 نه راغلی ما شپې لپاره، راځي دی نه خپل ته پوس کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څومره وخت نه راځي؟ منګه جون دي 188 نه راځي، پلار سره ټانګو دبر نه راځي. بعد جوړی مرتبه خوندان نیمه پکې خو خوشاله یو کورم چې یې خزمې لري چې دلته راشو او بعد شپې نه پوهېږو خو دواګانې کو چې ټول کوم دپاره او نورو خلکو ته مو چې چاته غلط زیات مو چې دلته دا صحابان دي الله به در ډېر حجر در کې خوشحاله وایي. ډېرو خلکو ته د دې باره کې پته نشته، هغوی ته تاسو څه ویل غواړي؟ نو دا وجه صحابان دي کې موږ ته دا مشران وایي چې 30 سپین دي سپور دي کې دي که نه دي او دا ټوله دنیا چې کوم دي لیونی نه دي، هر چین نه بدلګې نه داسې اسلام آباد نه لرې لرې نه جدي دلته خلک لري او به دړې خوشحاله یي به دلته سو دغه نشته ټنګ ټکور نشته سکون ډېر دی. موږ ټولې مینهوال ته وایو چې صحابه به ته ډېر ډېر راځي. ډېره مهرباني. چې موږ د مردان نه راغلي وو، موږ 15 کسان یو موټر سایکل باندې راغلي وو او ډېر اوږد سفر مو کړی. اصحاب بابا د دې د وجې موږ ته دین را رسېدلی او دا ډېر بزرګ او نیکان خلک وو، په دې وجه موږ دلته راغلي وو. چکر مو راوالې په لومړي ځل راغلي وو، زما 35 سال عمر دی، په لومړي ځل دلته راغلي وو او ماشاء الله ډېر ښکلی ځای دی. تاسو هم راشئ، کوشش وکړئ چې دواګانې دلته وکړئ، ځان دپاره نپلونه وکړئ، منځونه وکړئ او د قوم ته دوا وکړئ. زه د تاکال یم او تاکال نه وه به راتلو هره زیارت په شپه، هر زنانه به مرا سره وي، سړي به مرا سره و. هغه وخت کې زموږ یو ماما د هغه ټرک واخیست، هغې کې به راتلو. نو تقریبا دا 70-75 سال وشو چې دلته زه مرازمه. اسوا بابا دې لوی اسوابان دي او الله دې ادیر برکت هم باندې امرحم وکړي، باندې ټول جهان دې وکړي، د بیمارانو خدای شفا وکړي او الله دې پر ټول ملک زونږ رحم وکړي. امين.
قدرمندو کتونکو زمونږ دا پروگرام دلته خپل پای تکمیل ته رسی. امید لرم دا به ستاسو په پام ویاړ ګرځېدلی وي. ما نومن سنم ته مدثر خان کیمرمن سره اجازت راکئ. د لوی خدای په امان. وسلام.